السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یې. دوستانو، تازه خبر دا دی چې په سوشل میډیا باندې د ګلپاڼې په باره کې خبرونه شیر کیږي چې هغه جیل ته تللې ده او یا ډیر زر به جیل ته لاړه شي، یعنې قید به شي. او دا ځکه چې ګلپاڼې په لنډی کوتل کې د ډیپټي کمشنر په کور کې د ټک ټاک لپاره ویډیو جوړه کړې وه چې سندرې پرې هم ریکارډ کړې وه. خو دې خبر کې څومره حقیقت دی؟ آیا رښتیا ګلپاڼه جیل ته تللې ده او یا به ځي؟ دا ویډیو تر اخره وګورئ. د ګلپاڼې خبرې هم در سره دلته شریکوم. خو د هر سره مخکې زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. دوستانو، دا خبر به ستاسو په علم کې وي چې ګلپاڼې تېره ورځ د لنډی کوتل د ډیپټي کمشنر په کور کې یو ویډیو جوړه کړې وه چې په هغې باندې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان هم اکشن اخیستی و، او د دې لپاره یې یو کمیټي جوړه کړې وه چې زر تر زره دې تحقیقات وکړی شي او رپورټ دې هغه ته وړاندې شي. خو دې خبرو له خلکو دومره هوا ورکړه چې خلکو پرې خبرونه جوړ کړل چې ګلپاڼه جیل ته تللې ده. خو اوس ګلپاڼې د دې خبر په باره کې تازه خبرې کړې دي چې هغه په دې باره کې په کړس کړس خاندي او وایي چې څه قتل خو مې نه دی کړی چې جیل ته به مې ولیږي. خو هغه په دې خبره ضرور یو څه خفه ده او د نور کله نه بېموډه ده چې پښتانه د څه خبرې نه څه جوړوي. او هغې د پښتنو نه ګیله کوله چې زما په ویډیو باندې غلط کمنټونه کړي دي او د خپلو رایو اظهار یې په ډېر خراب انداز کې کړی دی. هزر حیات په دغه باره کې معافي غوښتې ده. ویلي دي چې ګلپاڼه د هغه د کورنۍ سره تللې وه او دغه ویډیو یې په ناپوهۍ کې جوړه کړې، ځکه هغه په دغسې کولو د خیبر ضلع د انتظامیې نه بخښنه غوښتې ده. خو په دې اړه باندې حکومت لا تروسه څه نه دي ویلي. دوستانو، تروسه د ګلپاڼې باره کې فیصله نه ده شوې او نه داسې څه خبرونه شته چې د هغې باره کې به څه فیصله کیږي، ځکه چې ګلپاڼې داسې جرم نه دی کړی چې هغې ته د جیل ته د تلو سزا واورولی شي. نو داسې د درو خبرونو شریکولو نه ډډه کول پکار دي، ځکه چې ګلپاڼه تروسه په کور کې ده او هیڅ هم ورسره نه دي شوي. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. درسره لایک کړئ او خان کلیک چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. په لوی الله مسپارم. د الله پامان.